الرحیم دا وخت جی په مانیار کې موجود یو او د کرونا وایرس په حواله چې کم کیس محله چې دا هغه دا وخت قینات لګېدلي دي خو خوشخبري دا ده کم رزلټ چې تللی ول هغه بالکل کلیر راغلی دی دلته کې چې د خطرې نوره څه خبره نشته په دغه سلسله کې مونږ وغوښتل چې تاسو ته نن دا ریپورټ وښیو چونکې باران وریږي موسم ډېر زیات یخ دی خوشګوار هم دی او د خوشحالۍ خبره هم ده چې مانیار کلی د نور داسې مصیبت نه چې دی هغه بچ شو صرف یو کیس ریپورټ شوی دی د هغې نه علاوه چې کوم دلته فیملیز وه د ډاکټر صاحب د هغوی رزلټ بالکل کلیر دي داسې څه مسله هغوی ته نشته خو چونکې د ایم ایس صاحب او د اے سی په ریکورډ د طرفه دا وینا ده چې دوی به کم سے کم 14 یا 10 ورځې چې دوی به ځان دننه ساتي ولې چې هېڅ پته نه لګي خو نور چې دی د رزلټ چې دی هغه کلیر راغلی دا موږ تاسو چې خوشخبري به هم تاسو ته واوره او د دې محلې د صورتحال نه به هم تاسو خبر کړو چې دا وخت د مانیار د کلي مجموعي صورتحال څه دی نو د مانیار د کلي مجموعي صورتحال چې دی هغه دا دی چې نور څه داسې ایشو چې دی په مانیار کې نه ده شوي نشته او دلته کې چې دی د ټي ایم اے میونسپل کمیټۍ د طرفه باقاعده ډېر زیات سپریس چې دي هغه شوي دي په کورونو کې په دې محله کې خو بیا ډېر زیات شوي دي او دا ټوله محله چې ده انځلی شوي هم ده دا مانیار کلی دی جي د مانیار کلي دکان نه چې دي بند دي شاپونه بند دي خلک په خپلو کورونو کې محدود دي او په کار هم دا ده چې په کورونو محدود پاتې شو د یو بل سره لږه فاصله وکړو د ماسک استعمال وکړو د ګلوز استعمال وکړو خوراکونه دي هغه هم استعمال کړو د یخ خوراکونه هم جي زمونږ په دې ځای چې کومه سیکیورټي اهلکار موجود دي هغه هم غریبانان دلته چوکه دا هم د قوم هغه سپایان دي چې کوم زمونږ دپاره په دې بارانونو کې د محکمه صحت او یا د څونه انتظامیه چې دلته د سب ډیویژن بریکوټ کې ډېر ښه بهترین انتظامات په دې شوي دي ډي ایچ او سوات ډاکټر اکرم شاه هم چې دی اوس د بریکوټ هسپتال ویزټ کړی او اطلاعات دا دي چې په لږه شپه کې به اطلاع راځي قیناتونه لرې کېږي د دوی آمد و رب په لږ محدود په طریقه باندې کېږي نو دا خوشخبري هم تاسو ته اورو چې دا محله چې دا چې کومه سیل کړی شوې ده د دې نه به دا قینات چې دي دا لرې شي او بیا کم خلک چې دي کم 15 کورونه داسې دي چې هغه دلته ډېر زیات نږدې د خلکو آمد و رب به لږ محدودي هغه چې دی بغزان آیسولیټ ساتي په خپلو کورونو کې په خپلو کمرو کې ولې چې ډېره زیاته ضروري ده نو موږ د خلکو سره غم او زموږ د بهر مسافر ملګرو سره غم او چې یاره څه کېږي د مانیار صورتحال څه دي نو موږ تاسو ته سهار وختي هغه رزلټ چې کوم راغلی د ډاکټر صاحب د فیملي هغه مکمل کلیر دی او هغه هم ستاسو لپاره ډېرې خصوصي دواګانې غوښتل شوي وي نو دا د مانیار هغه محله چې ده د دې نه به دا قینات چې دي په لږه شیبه کې کله چې اډرز راشي د هغې نه بعد به دا لرې کېږي د محلې آمد و رب په هغه سایډ ته چې دی لږ سټارټ کېږي او د مانیار د خلکو دپاره خوشخبري ده د سب ډیویژن بریکوټ د خلکو دپاره خوشخبري ده چې خوا او شا څومره خلکو ټسټونه تلي وو د ډاکټر صاحب د فیملي چې کوم ټسټونه وو هغه بالکل کلیر دي داسې هېڅ قسمه د یرې څه د ټینشن خبره نشته زنګ تاسو سره په سکرین باندې شیر کړي د مانیار دا وخت دا صورتحال درته ښیم چې مانیار مکمل بند دی خلک په خپلو کورونو کې محدود دي نن د جمعې ورځ وه جومات چې دی هم رش هغوی محدود کړی د 15 کسانو پورې د اجتماعاتو اجازت و دې نه سیوا نه باران وریږي تاسو چې د خپل خیال ساتئ مونږ صرف تاسو ته تازه ترین د مانیار د دې محلې د دې چم صورتحال خو چې تاسو د دې نه مونږ خبر کو نیغ په نیغه یو خبر کو بالکل چې د دعاګانې کوئ او یو بل چې د احتیاطي تدابیر چې دی هغه اپناو کوئ په کورونو کې دننه پاتې شئ د کورونو نه د راوتو نه چې دی پرهیز وکړئ ما سهیل باچاله او ملګري ریپورټر بختي روان او کیمرامین حضرت حسین لراکه اجازت د مانیار د کلي نه د الله په امان